ګرانو کتونکو، فرنټیر فاونډیشن یو داسې اداره ده چې هغه ماشومانو لا سهارا ورکوي چې کوم ماشومان خپل بدن کې وینه نه جوړوي. په فرنټیر فاونډیشن کې 3,500 نه زیات ماشومان رجسټر دي. فرنټیر فاونډیشن راتلونکي مریضانو ته د وینې سراسر خوراک هم ورکوي. تونکو ته درخواست دی چې روژه را روانه ده، چې کوم شتمن خلک دي هغوی دي خپل خیرات، زکات، عطیات د روژې چې څومره مې فرنټیر فاونډیشن لا دي ورکي. دلته ماشوم راوستلی دی، تاسو راته ده وایي چې جی په فرنټیر فاونډیشن کې تاسو ته وینه په ټایم ملاویږي؟ الحمدلله بالکل صحیح ملاوي، تکلیف درته نه. جی او چې تاسو دلته راشي خوراک بس دا د خپل وکتلو څه اوس ماشوم د خپل ورکوم د ټول د خپل رکوي وایش هر شی 20-30 دي. جی او الحمدلله ورکی دا ډیره رغه ملاو شي دی کنه، لکه زه خپل هنګویم وایش هنګونه راغلی نو ډیر سهولت دی درته. خبره ده چې ورو مخته روژه راغله کنه، داسې خال شته دي وایش دی سپتال کې مو ولیدل اوس مو ماشوم ته کسې نه نستن ولګوله، نه تلسیمې ولا پکې شته، موفیلې ولا پکې شته، نه مخته روژه راغله، څوره د ما څوره مرګري واوري نغه د میرابنی وکی پښ څه د بلډ د ورکوي ورته د فرنټیر فاونډیشن دی کسې دی سپتال د پر ډیر بیماران دی پکې پښ پکې پراته دي. نو تاسو میرابنی وکم مخته روژه راولله د انداد د وکوسه. نو کتونکو دلته نسولا سی ولار دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. څنګه جناب؟ خیر دی. جی فرنٹیر فاونډیشن سره تاسو د ډیر وخت نه وابسته یی. جی جی. تاسو کتونکو ته څه ویل غواړئ؟ جی کتونکو ته جن دا ویل غواړم چې رمضان مبارک میش روانه ده، او هغه مهیر حضرات چې د پاپا له وس 10 ور کړی دی مو سره 3,500 ماشومان د مرګ او د جنګ په کشمکش کې مبتلا پراته دي. په تلسیمیا بیماری کې مبتلا دي. تاسو ته ښه پته ده چې تلسیمیا دا زموږ په ملک کې یو مورسی بیماری ده په وراثت کې را روانه ده، او د دې ماشومانو په وجود کې خپله وینه نه وي، نو دا ماشومان بیا ټول